اي که سوالونه بیا په سباني درس کې ان شاء الله دا غي جوابونه کو. که یو سړی په لار باندې روان یو د روژې په حالت کې او مچ یا ماشه دا هغه تیر شي نو روژه ورسره ماتیږي که نه؟ نه، په دې سره روژه نه ماتیږي. ښه، د مسواک نه چې لږ شان ډکې را جدا شي او د روژې په حالت کې هغه تیر شي د انسان، نو دې سره هم روژه نه ماتیږي. ښه، دا یو پکې بن گئی شور کوي. دی وایي زموږ په کور کې یو ماشومه ده، هغه اوس بالغه شوې ده، د هغې دماغي توازن ټیک نه دی، کله بالکل پاګله شي او کله بالکل ټیک شي. نو اوس په دا چې بالغه شوه روژه به نیسي او که نه به نیسي؟ داسې انسان باره کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې کله دا ټیک کیږي د الله جل شانهو احکامات ورته متوجه کیږي. کله چې دی پاگل پن دا پاگل شي او دماغي حالات خراب شي، په کوم ورځ باندې په هغه ورځ د روژه نیسي او په کوم ورځ باندې چې دماغي حالت درست وي، نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي بیا به روژه نیسي. ښه، وبصوم غد نويت شهر رمضان اللهم اني لك صمت. داسې قسمه دعاګانې دا په احادیث مبارکو کې دي، نو په کوم کتاب کې دي؟ او دویم، په ژبه باندې د روژې نیت کول دا ضروري دي؟ نه، په ژبه باندې روژې نیت کول دا ضروري نه دي. نیت اصل کې د زړه ارادې ته وایي، بس چې تا په زړه کې وي چې زه روژه نیسم دې ورځې د رمضان المبارک، بس دا کافي ده. نور دا خبره چې وبصوم غد نويت شهر رمضان، دا چرته ما د احادیثو مبارکو په کتابونو کې نه دي لیدلي چې نبی علیه الصلاة والسلام داسې دعا غوښتي د پیشمني په وخت کې چې وبصوم غد نويت من شهر رمضان، دا ما نه دي لیدلي چرته. البته فقهای کرام ذکر کړي په خپلو کتابونو کې. او دا دویمه دعا، اللهم انی لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت، په ابو داود شریف کې دا روایت او په مشکات شریف کې ده. دې سره بله دعا هم ده، ذهب الظمأ وبطلت العروق وثبت الاجر ان شاء الله، دا به نبی کریم صلی الله علیه وسلم د روژه ماتي نه پس وي. داسې خور له زکات ورکول جایز دي که نه؟ که خور ستا په کفالت کی که نه او تی ساتي، نو بیا هغې له زکات نه دي ورکول پکار. او که داسې نه وي بیا زکات ورکولی شي خور لمخه. دی وایي چې زه ټیلر یم، په کپړو باندې کله ناکله مونږ سپرے کوو، نو د هغه سپرے لږ څاڅکي زموږ پوزې ته راشي او د هغې بخارات زموږ مرۍ ته ورسي، دې سره روژه ماتیږي که نه؟ دا صرف شک دی، په دې سره څه نه کیږي. دا یو شکي خبره ده. ښه، چې دا بخارات راځي او زما مرۍ ته بر رسي او دې سره روژه ماتي، تاسو پورې یقین نه راغلی چې اوبه هغه ځای ته نه دي رسېدلي، آیا پورې په دې شکونو باندې روژه نه ماتیږي؟ ښه، تیر کال په رمضان المبارک کې ما په 15مه روژه باندې اعتکاف مات کړی و، د هغې قضا به اوس څنګه کوم؟ د هغې ټول اعتکاف قضا نشته، بلکې کومه ورځ باندې چې تا اعتکاف مات کړی او صرف د هغې قضا په دې رمضان المبارک 24 ګنټې و که دا کافي ده؟ ښه، نه، هغه روژې چې کمی وروسته پاتې شوې 15، د هغې اعتکاف هم نشته، او کمی مخکې چې دې کړي خو دې کړي، خو دې کومه ورځ باندې تا اعتکاف مات کړی دی هغه اوس په تا باندې واجب دی، هغه به دوباره راګرځي. د دې یوې ورځې صرف د 24 ګنټو اعتکاف ته په تا باندې ټول اعتکاف راګرځولو ته ضرورت نشته. که زنانه په کور کې اعتکاف ته ناستې، نه دی خاوند د دې خواله ورتلی شي د شپې که نه؟ نشي ورتلی، بالکل ناروا دي، ناجایز دي. ښه، ولا تباشروهن وانتم عاکفون، الله جل شانهو فرمایي د اعتکاف په حالت کې مباشرت نه کوي. او ولا تباشروهن، صیغه الله ځکه ذکر کړي چې با هم مباشرت، نه به هغه د ده خواله ځي نه به دی د هغې خواله ځي. یو زنانه تپوس کړی دی چې د حمل په دوران کې ډاکټر مونږ ته ویلي رمضان المبارک یو روژه نیسه او بله پرېږده، د شریعت څه حکم دی؟ واقعي که هغه ډاکټر ماهر مي او دیندار مي، د مهارت سره دینداري کینې کینې. اواز راځي، خیر دی، اواز به در رځي. ښه، لار بندیږي خلکو ته، نور خلک نشي راتلی. که هغه ډاکټر ماهر وي چېرته او د هغې سره هغه دیندار مي، نو بالکل دا هغه دا خبره درسته، که هغه وایي چې نقصان دی رته
داسې قسم زنانه ته هغې له پکار ده چې بیا یا روجی نه نیسي او یا داسې روجی نیسي څنګه چې ورته ډاکټر وایي. دا ځینې مسایل داسې دي تعلق د ډاکټر سره وي که یو سړی د ګردو مریض دی ډېر زیات او ډاکټر ورته وایي روجی مه نیسه یعنې تا ته دا نقصان دی، نو واقعي که هغه ته نقصان یو دیندار ډاکټر ورته ویلي یو پوه ډاکټر نو بیا به هغه روجی نه نیسي. ښه، په روژه کې ډرامې کتل او ټي وي وغیره کتل دې سره روژه ماتیږي؟ روژه نیسي سله چې داسې ځونه کې روژه ورسره ماتیږي نه. روژه خو د دې دپاره ده، نبي کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل من لم یدع قول الزور والعمل به فلیس لله حاجه فی ان یدع طعامه وشرابه. کم سړی هغه فضل ګویي او غلط عمل نه پرېږدي په روژه کې، نو د دې خوراک او سکاک پرېښودو ته د الله هېڅ ضرورت نشته. دا فضولیات دي، ناروا دي داسې ځونه. روژه ورسره نه ماتیږي. که یو سړی د روژه فدیه ورکوي نو د پیسو په ځای باندې که په نور شکل کې فدیه ورکوي، مثلا د چا د کور بل داخل کړي، داسې کولی شي که نه؟ داسې کولی شي. خو داسې دي وکړي چې پیسې د هغه له ورکړي نو هغه به داخل کړي، دی دی نه داخلوي. ښه، دا صحیح طریقه ده. دا وایي چې ما ته د سترګو الرجي ده، ډاکټر راته ویلي چې په دې کې به ته دوایی اچې، نو سترګو کې که زه دوایی اچوم روژه ورسره ماتیږي؟ بلکل نه ماتیږي، اگر چې د هغې تریخوالی مرۍ ته ورسي د سترګو په څاڅکي باندې هېڅ نه کېږي داسې. ښه، یو ډاکټر مریض ته ویلي چې ته روژه مه نیسه ځکه کومه دوایی چې تا له ما درکړې هغه ډېره زیاته سخته ده، تا ته به ډېره لوږه او تنده لګي، نو په داسې حالت کې روژه نیول ضروري دي؟ بلکل ضروري نه دي. بس چې هغه وي مه نیسه، بیا به وروسته قضا راوګرځې، دوایی دې ختمه شي. کرونا ویکسین که یو انسان لګي په دې سره روژه ماتیږي که نه؟ نه ماتیږي. دا وایي زما بابا ډېر زیات ضعیفه شوی دی، یو مفتي صاحب راته وایي چې فدیه ورکا. زموږ په ګاونډ کې یو غریبه جینۍ ده، د هغې واده دی، نو زه د فدیې د پیسې د هغې دپاره به سامان اغستی شم او که نه؟ او بالکل اغستی شي، جایز دي. ښه، وصلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و آله و صحبه.